ټول لاس کې چې کوم ملګری ټول لاس کې دي نور ملګری راځو ختم په لاس کې ده جوښ دا ضرور خیر خیر ها والله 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 بالله بالله سمات الله مون قسم خرو دا الله پر کلام باندې چې زمونږه دا کوم تنازوا دا د الله په کلام باندې ختم شو دا الله په کلام باندې مونږ تر قیامت پورې او ماګه صبر ور ولیکو نه به جنگ جنگ شر تر قیامت پورې نه کو او ماګه صبر ور ولی به ان شاء الله او تر قیامت پورې مونږ بخنه د الله د رضا لپاره کړی دا په زور سره وای دا الله د رضا لپاره الله د رضا لپاره دا الله د رضا لپاره بخنه کړی دا الله یې ټول اجر نصیب کړي الحمدلله رب العالمین دې باندې خوښه غاړه ورکه خور نږدې شي ضرور ولید خجی هټه غاړه ورکوي چې بخشش د الله د رضا لپاره وشي بس سره ختم شي ها جمع علی سلام خدای پاک پر ازمکه پیدا کاو کنه फरिश्तों सारे मशवरा करीम निजा इन पिल्लर खलीफा खुदा फरिश्तों तो जपद अखबल पद इज़्मक बांध अखबल यो नायब यो खलीफा जो रो जमा अहकाम तो जमा वहदानियत तो जमा यो वाल बखल को बयान का फरिश्तों टके अतजालुफ़ीहा वयुफ़सिदुफ़ीहा वयस्फ़िकुद्दिमा व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिक व नुक़द्दिसुक फरिश्तों खुदे तो वेल चखदाया उस्ताद पाके ओ द हमद ओ द सना ओ द वहदानियत बयान हो नी नुमंग यू बुजुर्गों ने कहा लो शुखदा सा इबादत को सा बंदगी को कर और उस्ताद उस्ताद हुक्म हम जरा बराबर ना फरमानी ना कर जरा बराबर बल्कि उस्ताद हुक्म इताअत हम करे दे नुसब्बिह बिहम्दिका व नुक़द्दिस खुद अखबल बढ़ाए ओ द पाके बयान हो द पार मखलूक पैदा के नुखरे मंग यू انسان تس ضرورت ہے اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء او په مقدس مکه چې تدا کوم مخلوق پیدا کړي دی بخامه فساد کوي دی بخامه انسانان دی یو بل سره بد خبرې خرازی دا خبره مفسرین دا لیکلي دي فرشتو دا کوم ځای نه دا خبره وکړه کوي خو انسان نورې درې انسان خو لا نو کنه آدم علیہ السلام لانو پیدا شوی نو انسان نو موتور خدا آدم علیہ السلام اولاد دی نو فرشتو دا کم زنه دا خبر او کړه چې دا انسان خو په فساد کې یو دی بخو نو رزق کې یو دی بدا کې یو دی باغ کې کنه دا خبره دا کم زنه وکړه مفسرین وی اصل کې انسانانو نو مخ کې په دنیا کې په دې ځمکه باندې جنات آباد دي جنات دا پریان نو غیم داسې کو فرشتو سوچو چې بل مخلوق پیدا کی غوبم دسی بیا چې خدای پاک انسان پیدا کوو نو جنات ہو جی دریانو چې ډیر زیات فساد کو نو فرشته خدای راو لګه لاټو له شړ سپ غرونو باندې سپ دشتو بیا باندې نو کې وزنګلون انسان پیدا غرض مې دا خبر دار از خدای پاک دنیا تر علی کریو کنه نو خدای پاک دا وخنا دا خدای په علم کې وا خدای فرشتو ته جواب ورکو چې صحیح تاسو خبره صحیح ده او انی اعلم ما لا تعلمون زه په دې کې ډېر خخل کمینم اعلم ما لا تعلم زه پوهیږم په هغه څه باندې د ټولو خبرو په انجام خبردار یم او هغه څه راته علم دی چې ما لا تعلمون تاسو په هغې باندې نه پوهیږئ تاسو انسان خدای پاک دنیا ته رالیږلی دی دنیا کې انسان به ژوند تېروي زندگی به تېروي که نه د زندګۍ د تېرولو خدای پاک یو اصول ښیي هغه سړی دنیا کې کامیاب دی د خوشحالۍ زندگی ده د چا په زندګۍ کې دین دی که نه د چا په زندګۍ کې صبر دی او قناعت دی اخر کې کامیاب صبر تاسو وګورئ کنه تاریخ وګورئ نننه پورې په لکونو په کروڑونو په عربونو خلک تیر شو کنه چا ځان سره د سترې برابر یو شی جوړه دی سیوا دی دای کفن هیڅ چانه دی دا خبره مې یقیني ده کنه دنیا کم ځای ته ورسېده ورسې یو دارې بټنونو اوس پرې دا پاواله روانې دي کنه په زرګونو خلک پکې ناست دي کنه دوه طرفې وکړه خو دا خبره اوسه پورې نه شوه چې چا د مرګ علاج رسې چا لکه مرګ نشته مرګ نه ځای مرګ شته د دې خبرې پر دې خبرې چې هزار انسان ته وشي چې لکه زه به مرما کنه او قبر کې به صرف زما عمل په ما ته په کار راځي بس د دنیا کې مې په کروڑونو وګټه او په بارهبونو مې وګټه بلې مړخ نشته زه اکثر بیان کړه دا حدیث وایم
پیغمبر علیہ السلام فرمائی لو کان لابن آدم وادی من ذهب لبتغى يكون له ثاني کیو بنی آدم ل یو یو سرو زر یو یو کلی یو وادی ولا ور کی کنا دیو بس نہ وای ورے بس انسان پدیب زندگی کے شتنا دیو سوی لبتغى يكون له ثاني چکار بہ مل برابری کی چوب بل غر رات رسونی یو بل وادی رسونی ملو شبیا ملادی او کو لو کان له وادیان پیغمبر وای تو دو غرونا و دوست دو کری والا دا سونه ڈک ورکن دی بس وی لب تغا یکون لو سالی سا چی و بل شی بیا و کار برا بری زخلو دا بیان که دا خبر کون بکن چی دا اوس نمونگ زمانه با اوس بادشان کر یا مخکینی بادشان یا دا اوس اینی بادشان تا دا پوسو کر چی لکه تا خود ملک بادشای تا سر خود یو شیس کمه نشتا تا سر دا نوکرانو کمه نشتا تا سر دا مال و دولت و گاڑی کنا تا سحال لی تا با موڑه کنا نو بتا تا سوی یو پاکستان بل شنو بیا با کار سنی بیو پاکستان نے کار نکی دا ټول دنیا یو سړی په سوري کې او ته ته چاله ټول می در په سوري کړه اوس زړه سوي گزاره به دیو شي او قسم دې کتا ته چې بس دې وتا ته چې یو بل دنیا یو با کار سنی او پیغمبر وی ولا یم لو جو فن ادم الا التراب بنی ادم دا خېټ دا بخور ډکه دا قبر په خور وړه کښ دا دې سن ډکی چې سخ دې پاک انسان لپاره لري کنه بوهر رجل نه ہوتا پیغمبر علیہ السلام نصیحتونه کول پینځه نصیحتونه وته کړی ډیر عام هم مختصر خبرې دی خو ډیر یو لوی سبق پکې پروت دی کنه ډیر لوی یو خبره پای کې نام کړی دا چې خدای پاک ساب په تقدیر کې او په قسمت کې سری کړی دی باغی باندې راضی اوسه خدای وتا غری تا به د دنیا دا ټینشن ختم شي زه خلکو ته ویم اکثر کنه چې دا ټینشنونه مو دي زکم دې ټینشنونه چې کم خدای پاک لیکري دی ساب په قسمت کې باغی نه راضی باغی راضی نه دورا سے تعالیٰ خدے پاک سا ضرورت پورا کئی ضرور روپئے دو ضرور روپئے تخبل مزدوری اخلے تو نہیں راضی تو سری اوبل ہمشی دا سری اوبل پٹے شی دا سری اوبل کورشی دا سری اوبل پلانکے شی و اللہ کے پیر سموشی اس مم پیوں نے دنیا میں پیزان لکھوارا کے ذریعے لکھی دنیا تھا نا